کومه د موږ سره کنه هغه د سکریو گیج څه دی سکریو گیج ټیک شو ګوره سکریو گیج چې کومه دی که د دې نه مخکې چې کومه موږ لیکچر پرزنټ کړی دی که چېرته هغه لیکچر تاسو وګورئ که نه په هغې کې موږ د ورنیر کیلیپر په باره کې خبرې کړې وې ورنیر کیلیپر او موږ هغې کې دا ویډیو چې د ورنیر کیلیپر کوم لیست کاونټ د موږ سره برابر دی 0.1 mm اوس چونکې نن د سکریو ګیج خبره کوو نو سکریو ګیج اصل کې د هغه ډیوایس دی چې د دې په مدد سره موږ د یو آبجیکټ ډایمیټر ټیک شو یا موږ ورته ویلی شو لینث ټیک شو دا میر کولی شو څه کولی شو دا میر کولی شو خو د څومره ایکسټنټ پورې نو دا د 0.01 mm دومره پورې نو یاد وساتئ چې کومه د سکریو ګیج لیست کاونټ دی هغه د ټولو نه کم دی نو دا موسټ پریسایز څه ورته وایي انسټرومنټ دی ټیک شو اوس دلته که د دې په سټرکچر باندې خبره وکړو که نه نو سټرکچر انتهایي سمپل سټرکچر دی د سکریو ګیج لکه څنګه زه به داسې جوړ کړم که نه یو شیپ ټیک شو داسې یو شیپ اوکې دا چې کومه دا سره مین سکیل شو ټیک شو مین سکیل او دا چې کومه تاسو سره جوړ شو که نه دا سرکولر سکیل دی ټیک شو اوس د سکریو ګیج چې کومه دا دی دې ته وایي ریډ شیټ ټیک شو ریډ شیټ ټیک ده همدغه شان دا چې کوم منځنی لاین دی ټیک شو منځنی لاین دلته دا د سرکولر سکیل د زیرو سره بالکل ډایرکټ میلاو دی که چېرته دا زه کلوز کړم ټیک شو نو دې ته څه شی وایي دې مین لاین اول خو دې سکیل ته وایي مین سکیل څه ورته وایي مین سکیل ټیک شو بیا چې کومه منځنی لاین تاسو دا په نظر باندې راځي ډاټم لاین څه ورته وایي ډاټم لاین ورته وایي ټیک شو یا ورته تاسو سنټرل لاین هم ویلی شئ ټیک ده دلته په دې ځای کې دا کومه چې موږ ورته داسې ویلی شو دا جا خو دلته دې ته وایي سپینډل څه ورته وایي سپینډل دا سپینډل چې کومه دا موف کېږي ښه دلته ځان سره دا نوټ کړئ دا موف کېږي چې کله ته دا ریډ چیټ تاوې که نه نو دې سره یا دا سرکولر سکیل ته روټیټ کوې که نه دې سره دا جاسه کېږي دا کلوز کېږي یا چې کومه دا اوپن کېږي ټیک شو او دلته چې دا بله کومه ده دې ته وایي اینول اوکې اوس په دې ځای کې به زه داسې کوم که نه چې دې کې به دننه یو سفیر ږدم څه به ږدم یو سفیر لکه څنګه لیټ فار ایگزامپل زه چې دا مسله څه شی دی یو سفیر دی ټیک شو که نه نو دا سفیر د دې سفیر ډایمیټر چې کومه دی زه د سکریو ګیج په مدد سره سفیرومیټر په مدد سره څه کولی شم میر کولی شم خو په دې ځای کې یو خبره چې هغه د نوټ کولو قابل دا کومه ده چې کومه څه شی دی کومې ته پیچ وایي پیچ اصل کې دی څه شی ګوره پیچ اصل کې فاصله ده څه شی ده فاصله خو دا فاصله به ګورې ته نه ټریول کې دا به ته نه ټریول کې دا به څه شی ټریول کوي دا به د سرکولر سکیل سرکولر سی سکیل دا به سی سکیل دا به ټریول کوي په څه باندې په مین سکیل باندې په څه باندې په مین سکیل باندې لکه وګورئ دلته ما دا فګر جوړ کړی دی که نه کومه چې تاسو ته په نظر باندې راځي که زه داسې وکړم چې دله 1 کمپلیټ راوند ټریپ ورکړم او د 1 کمپلیټ راوند ټریپ په بدل کې دا په د مین سکیل باندې څومره فاصله کور کړي نو دې ته به څه وایي دې ته به وایي پیچ څه به ورته وایي پیچ به ورته وایي ټیک شو اوس وګورئ د دې په پښتو کې څه مطلب دی زه تاسو له داسې مثال در کوم چې انشاءالله بیا به درنه هېر کېږي نه زه وایم که نه چې لیټ فار ایگزامپل دا موږ سره څه شی دی دا ما سره یو پیچې میخ دی ټیک شو که نه پیچې میخ دی ټیک ده پیچې میخ دی الریډي کومه چې تاسو داسې د قبضو مبضو یا داسې د ور د لاستو د ګیټ د لاستو دپاره هینډلز چې کومه د هغې لپاره تاسو یوز کوئ ټیک شو پیچې میخ دی اوس دې پیچې میخ ته چې ته پیشکش باندې یو کمپلیټ روټیشن ورکړي نو یو پیچ داسې یو پیچ دننه لاړ شي د داسې مثال چې کوم دی د دې سکریو ګیج هم دی
چې دلته یو 1 کمپلیټ راوند ټریپ ته ورکړي نو دا یو پیج یو څومره فاصله په دې مین سکیل باندې کور کې دې ته به څه وایي دې ته به وایي پیج څه به ورته وایي پیج به ورته وایي ټیک شو. اوس دلته لیټ سپوز د دې چې کومه لیست کاونټ دی صحیح ده لیست کاونټ دی دا فایند کوم دا خبره خپل ذهن کې کېده وایي چې دا کومه سکریو ګیجز دي که نه دا سکریو ګیجز د مختلف قسمه میجرمنټس ته په دې باندې اخیستی شي لکه مثال په طور باندې که زه سکریو ګیج رالم او د دې سرکولر سکیل ته ګورم که نه سرکولر سکیل ته نو په بعضې نه باندې 50 ډیویژنز وي بعضې نه باندې 100 ټیک شو که نه دا ډفرنټ سکریو ګیجز دا مارکیټ کې به تاسو ته میلاویږي. ګوره که زه یو سکریو ګیج رالمه ټیک شو سکریو ګیج رالمه او د دې په سرکولر سکیل باندې څومره ډیویژنز دي مثال په طور باندې 100 دي نو داسې د دې لیست کاونټ به زه معلوموم څنګه نو لیست کاونټ برابر یې دلته به لیکې پیج divided by total number of divisions on circular scale total number of divisions on circular scale ټیک شو. نو چې اوس چې ما کومه سکریو ګیج اخیستی دی الریډي ما هغې خبره تاسو ته وکړه چې په سرکولر سکیل باندې څومره ډیویژنز دي 100 دي او پیج چې کوم دی ون کمپلیټ روټیشن ولې زه ورکوم نو یو پیج اوکې divided by 100 نو دا راغی 0.01 mm دا څه شی راغی دا د سکریو ګیج چې کومه دا لیست کاونټ راغی. اوس که چیرې زه دا 0.01 mm زه دا سنټیمیټر د بدلوم نو ما سره برابر 0.001 cm ټیک شو دا ما سره د دې برابر دی دومره سنټیمیټر دی په دې کې. اوس مسله دا ده چې په دې باندې به موږ میجرمنټ څنګه اخلو کوېشن دا ارایز کیږي که نه that how we can take measurement by the help of spherometer یا کومه دی سکریو ګیج د سکریو ګیج په مدد سره موږ میجرمنټ څنګه اخیستی شو. نو زه به لاړ شم واپس هغه انسټرومنټ ته چې کومه دلته موږ ډرا کړی دی هغه دا دی ګوره اول نمبر به چلو کې ته به انسټرومنټ راوالي او د دې د منځ کې چې کوم دا کومه بوب ایښلی دی که نه کومه سفیر چې موږ ایښلی دی دا ته یې لرې کړه. زه به دلته صرف دوه خبرې کوم یو به د مین سکیل خبره کوم بل به د سرکولر سکیل ټیک شو. ګوره د اصل کې دا موږ سره مین سکیل دا موږ سره څه شی دی سرکولر سکیل دی ټیک ده. که چیرې د مین سکیل دا ډاټم لاین دی سنټرل لاین دی دا د سرکولر سکیل 0 ته مخامخ و اول نمبر به دا نوټ کوئ نو 0 ایرر خبره زه کوم ټیک شو که نه 0 ایرر. نو که دواړو یو بل کوینسایډ کول نو د دې مطلب دا چې دلته نو ایرر هېڅ قسمه څه غلطي دلته په دې انسټرومنټ کې نشته دا بالکل کریکټ ده ټیک شو که نه انسټرومنټ بالکل ټیک دی. خو که چیرې دا ډاټم لاین یا سنټرل لاین دا د 0 نه لاندې و دا د 0 نه څه را لاندې و نو چې را لاندې بیا دا دی یو مسکنسپشن چې کله زمانه شوی دی په دې لیکچر کې هغه دا چې د سکریو ګیج چې کومه پازیټیو ایرر دی نیګیټیو ایرر دی نو دا یاد دی وي چې کله د سرکولر سکیل 0 د مین سکیل د ډاټم لاین چې کومه دا کراس کی یعنی سرکولر سکیل 0 د باره لاړ شي نو دا نیګیټیو ایرر دی. او که چیرې د سرکولر سکیل 0 د ډاټم لاین نه لاندې پاتې شي نو دا بیا پازیټیو ایرر دی. سو سوري فار دیټ ویلیو ما سره راغلی دی نو پازیټیو ایرر به همیشه دپاره دغه سره څه کوئ دا به ترې ماینس کوئ او که د نیګیټیو ایرر خبره وکړم نو دا به سره جمع کوئ دا به سره پلس کوئ دا خبره خپل ذهن کې کېږدوئ ټیک ده. بسې ته به ایرر د دې نه ختم کړي که ایرر پکې نو دا به نوټ کړي چې څومره ایرر دی په دې کې ایرر به څه کې ځان سره به نوټ کړي. دویم نمبر دا د ایرر نوټ کولو نه پس ته به څه دا کې ته به د دې لیست کاونټ الریډي دا به ته څه کې ځان سره 0.01 mm دی لیټ فار ایگزامپل نو دا به ته ځان سره نوٹ کې. اوس چې په دې باندې ته فار ایگزامپل یو میجرمنټ اخلي که نه څه اخلي میجرمنټ اخلي نو دا څنګه ته به ګورې چې فارموله دې دپاره کومه ده اول به اخلي مین سکیل ریډینګ
بیا چې کوم راخلی سرکولر سکیل ریډینګ او د بل سره ملټیپلای کې د لیست کاونټ سره. دا مین فارموله چې مونږ د ورنیر کالیپر د پاره استعمال کړی و او as well as د سکریو گیج د پاره مونږ استعمال کړی و. خو زه دا ویلی شم چې د ورنیر کالیپر په نسبت باندې سکریو گیج انتهایی آسان چې کومه دی دا کنسپټ دی. اوس وګورئ چې کوم مین سکیل ریډینګ دی اب ځان سره څه کوي، اب ځان سره دلته نوٹ کوي. ټیک شو، دا مین سکیل پلس سرکولر سکیل ریډینګ دی اب دلته ځان سره نوٹ کوي. مډیو لیست کاونټ الریډي تاسو سره شته. ټیک شو، دلته چې دینه کوم میجرمنټ راغی دلته به ولیکئ او فاینل چې کومه دی یونټ به ورسره واچوئ. ټیک ده، مثال په تور باندې دلته اچوم mm دا څه شی ده، دا یونټ ده. خبره باندې پوه شوئ. اوس د ټول نه چې غټ پرابلم ارایز کیږي که نه، چې موږ ته به څنګه پته لګي چې سرکولر سکیل باندې څومره ریډینګ دی، مین سکیل باندې څومره ریډینګ دی. نو دلته فګر کې خو البته زه نه خو ستاسو کتاب ته لږ ورځم او هغه ځای نه زه تاسو ته یو ریډینګ راخلم. تاسو به ګورئ لکه مثال په طور باندې دا ما سره فګر دی که نه، دلته دوباره ډرا کوم، زه دوباره ډرا کوم. دلته وګورئ زه وایم که نه چې دا ما سره مین سکیل دی او دا موږ سره سرکولر سکیل دی. ټیک شو، تاسو به داسې ګورئ که نه چې دا ډاټم لاین د دې سرکولر سکیل کم ډیویژن سره بالکل مخامخ دی، هغه ډیویژن به لیکئ. او بیا چې کومه په دې مین سکیل باندې خپل ریډینګز دي. ټیک شو، اول نمبر په مین سکیل ریډینګ اخلئ چې دا کوم ځای پورې داسې کلوز شوی دی، په کومه ډیجټ باندې دا ودرېدلی دی، هغه ریډینګ به ځان سره دلته نوٹ کړئ. بیا د ډاټم لاین ته به ګورئ چې دا ډاټم لاین د مین سکیل د کومه ډیجټ سره چې کومه بالکل مخامخ دی. ټیک شو، نو دا چې کومه څه شی شو، دا سرکولر سکیل ریډینګ شو. او لیست کاونټ الریډي تاسو ته څه ده، دا تاسو ته پته ده. ټیک شو، نو سمپل فارموله به اپلای کړئ لکه څنګه مین سکیل ریډینګ ټیک شو پلس سرکولر سکیل ریډینګ ملټیپلایډ بای لیست کاونټ. دا فارموله به اپلای کړئ، په دې کې به ویلیوز پټ کړئ او تاسو سره به فاینل سره راشي، تاسو سره به ریزلټ د دې راشي. ټیک ده که نه؟